موز شوه ده چای اسکو بابا وسوی الصلاة خیر من النوم دا ولی وی دا ځکه وی چې اوس ویښ شو کنه اچراغه چې په سپیکر پیښ شو انیغ لکه میښ شو تا ول دا مسلې تپوسو که بانګ به څوک وي بانګ به هغه څوک وي چې په ټیم پوهېږي هر سړی په جومات کې بانګ نه وي علامات قیامت دا دي چې هغه څوک به بانګ وایي چې هغه د بانګ ویلو اړو لایق نه دی هغه به بانګونه وایي ناسو چې ما اورېدي دي ما ته یاد دي خو ټول چې وایم جو ګاډی وایي 37 شله پوه شوې دا بانګونه نه سرچ دی نه خپېش دی خو یو بانګ دی نو او داسې غلي ناست یې داسې که ناسته پې چې د ګیدړو هم هو کړه دوی هلکه بانګ یې ووایي وایي هلکه ناوخته شو ناوخته شو بانګ چې ووایي لا 10 منټه روژه ماتې ته پاتې روژې په خلکو وخورئ څه طریقه پکار ده که نه داسې خو نه ده مؤذن بے انتہا اجر دے نبی علیہ السلام فرمائی ہس کا غڑے بگرزی دنگ مرے والا بھئی یعنی اچت بگوری دا بہدرائے کار چی چاکڑے اچت گوری دا نامرتوب دا بزدلے کار چی کڑے گی دا شرم کت گوری شرم نصر نیچ اچت ہو لے دا دیبا اللہ مرے دنگی کی محققین محدثین وائی دانا چه ده اوخشان مرائی بئی اچت بگوری امتیازی شکل سر وقتکاری قیامت کے ولی دود اللہ ده یوالی چغا والدہ کل چه ٹول خلق غافلو یا ٹول خلق دو دود اللہ ده یوالی چغا والا ده بزکا اچت گوری اللہ اکبر نو چرے چا کورونه نزدیو اغوی لری کړه لو یو محدث زمانے دی کروڑ رحمتونه دی الله پیولیږي هغه چې جمعه تر اته لند قدمونه به اغستو واړه واړه قدمونه دا ولی دا زکه چې قدمونه زیات شي ته چې آزاد راځي خو دو قدم اخلي اچھے لن لن قدمون اخلی نو چے شلو نو سالیخ شلو چے شلو نو قدمون سالیخ شلو اچھے سالیخو نو قدمون آتیا شلو چارتے حضرت دا والی وی دیکھم سکار دے خدای دانے دی ویلی چوک دا قدمون اخلائی یا لن ما اخلائی جزان لن نیکے زیادو ما گناہونا کمو ما لن لن قدمونه اخلم چې زما قدمونه جماعت پورې ډیر زیات شي او ساجي صاحب چرګ وولې دې تړکه کړه کې شیشه ورته پرای کړه یاره جماعت موږ نه لري موږ تکبیر اولا ته مولا ته ځان نشو رسوله امداد کې هوته پښمنی کې په ولاړ وي زلزلې امداد کې اجي صاحب پښمنی کې به ولاړ وي دا لایوالو ټرک امداد والا د پینډه نه بچراته نو بټنامیانو بهونی ودلته به لوټ کو منگ دا قصاریان ناسو والتا بٹنام کی لوٹ کجی وائی غص ذکر حجی صاحب شپاگا چاہتا بنگلہ روغا پاتا شیوہ خودے خوازی دلے ہو حجی صاحب رشتہ دے حجی صاحب کو خوازی دلے ہو زمان یقین دے چدے پا دے بنگلہ کی خوازی دلے ہو دا دور کے سپکارو دا چاہتا دے علماؤنا تپوس کڑے وے دی دور کی زیادہ بڑستنے کمبلی تا کرچوی پل گاون غریبانی ویشلو نو مسلمانے حق دا جوڑی دو پنجاب والو پتلونونا بنینونا راجہ مکڑل خپلو بچونے او وخکل آگئی ماتا تدل تراؤ لے گل ازمانگ اخپل کمبلی نسنبالی گی چھ پردی آگستی دی پوشوی نزنو پاکی اوڑا پٹ کڑو چیشے پٹ کڑو اوڑا مسلمان جو نو دا خود تجربہ رہا چھ دوت روڑی کورتو شی یو سخا کی گی چھ خوراک والا زیادت نہیں اوڑا چرتا چڑے شٹاک کی گی نو لگو رو دو کہ پاکی چنجی وشلو چی چنجی وشلل نو خدا کو سوز چوکو غوا خوشتے نا میخ آموشا که میخ تا دا تروڑا وارو دو ہارٹ اٹیک بورت شی نو بیا چا خوڑونو تا چا جو ستا غا اوشتل که دا خواہ که غریب لور کڑنو چل بشی
حساب بکیږي زلزلې حساب بم کیږي پاتې کیږي نه هیڅ څوک د هیچا حق دې نه خوري ورونو د دې الله کوستان ټول غرونو مرستا ګناونه دي د ټولې دنیا د غرونو مرستا ګناونه دي ستا او د الله رب العزت تعلق دې دې مینس کې بنده پکې ته نشتا شاید چې تا الله معاف کی په نه خبرې معاف کوي ګوره الله ډېر غیرتی ذات دی او ډېر مهربان ذات دی راغه میدان د بنده شي نه معاف کیږي که ته په دې تمه مانی چې بنده والا شی به معاف شي نو نه معاف کیږي د نبی غلام دی غشه په ولګید شهید شو خلقو خوش قسمت او شهید شو نبی علیہ السلام بھی چپ شے خلب بن کے خلب سوموی یا رسول اللہ ستا غلام و شہید شو وی چپ شئی ما تخکاری دا پسر اور بلیگی لگیا دے آغا شریکا دا مال غنیمت سامان نا کم صادر دو اغسطے رے آغا خکاری بلیگی دا پسر بانی آغا خکاری بلیگی دا پسر بانی جنازی لراغے ستاسو پا دی رور بائی دا چا قرضہ اشتے بلوی یا رسول اللہ قرضوں کے ڈوب دے ردی حق سر اللہڑو ویاو وصلو علی صاحبکم صلو علی صاحبکم خپل پا دی رور بائی بانی تاسو جنازہ کئی ز محمد داغ سڑی جنازہ نکوم چاغ بانی پردی حق ندی دی دنیا نلاڑ اچھ پردے مرائے ما تکڑی دنیا نزی مرائے ما تکڑی سڑے وجلی روپے تیاغستی دادا بس حالی لو یا تماشا بھئی خوزب ازگار نیما لو یا تماشا بھئی لو یا تماشا کله چې موږ مسلمانانو خپل حق خپل وګڼو پردې وګڼو ټول امن راغی اټومیټک امن راغی بس رانغی نور دین پرېږده یارو صرف پردي حق نه ځان وساته اټومیټک دنیا کې امن راغی که وجنو خو دې روپو لې وجنو که نه که وجنو نو دې جیداد لې وجنو که نه خپلې روپۍ وړي دکاندار لارې کې چتر کې ورته کینې هغه مړ کي نو بیا دا روپۍ ته واخله او وجنه یې مه ګوره تاله به بلې میاشتې له نورې وګټي که نه وجنې سره دکان دې خراب که پوه شوې